نا پوی کرا کله او تاسو لا کور کې دا کم نقصان شه وو د دې تاسو لا پولیس ازالو کا سامان د لټول رسیدو او ټولر سامان نیوی ملو شو او زه دې دین ډیر زیات خوشاله ما ته دې شکریا دا کوم تاسو چې کوم جی توڑ پور شه او یا موبایل پکې تاسو بغلطی کې شی وو دا هر څه بغلطی کې شی وو ای لبته نه بغلطی په وجه باندې زمون کور ټول خراب شو خو هر څه غي مونږ نیوی وروړو زه ونه ډیر زیات خوشاله ما هر قسمه تاسو له ګلکارا پوری پیسې درکړې شوې چې کم تاسو ټول پوښیو هر یو سیز مونږ له ملاو شو تاسو چې په کم الزام په پولیس باندې یا خبره مو وته نو تاسو خپل خبره اوس واپس اخلي او جی بالکل مونږ اخلو بس د دې ټول سامان ملاو شو خپل او چې کم د دې تاوان شو د یا د دې نه موبایل تلو هغه وته هم ټول خپل ملاو شو او دا ټول غلط فهمي کې شو او مونږ دا ڈی ایس پی سے بو ڈی پی او سے بو او ڈی ایس ایچ او سے بو ڈیر مشکور یو چا غیرا او دلتا دمون ددی یقین دہانی یو کا